جمعات څنګه راوړل چې درس پسې جو نو ټول لاشونه چې کوم دي خواره واره پراتو او چې کوم زخمیان هغه موږ زر ضرورت کې خو تقریبا 50 نه یبو چې کوم دي نو شهیدان شوی دي او زخمیان به موږ خډه ضرورت کړل هغه کو زخپله پکې چې کوم دي ماما زخمی دي زوی زخمی دي بل ماما مې زخمی دي سونه مړ شوي ډېر زیات مړ شوي ډېر زیات طرف ته وه.